سلام دوستای نهایت گرامی دوستای گرامی موضوع درس ما امروز عبارت از ایترها می باشه و ایترها را ما شما بررسی خواد کردیم دوست عزیز در برنامه های قبلی درباره الکل برای شما معلومات داده شده نامگذاری هایش طریق استحصال خواست کیمیایی خواست فیزیکی همه مشخصات از اونها را ما فرا گرفته بودیم امروز یک موضوع دیگه که مربوط به فصل الکل ها میشه و ایزومیرهای های از الکل هاست و ما ایترها برش میگیم اینها را بررسی میکنیم دوست های گرامی ایترها را علما توری تعریف میکنن که میگن اگر اتوم هایدروژن گروپ هایدروکسل الکل ها را در درس های قبلی ما خوانده بودیم که فرمول عمومی برای الکلها ها آر رابطه او است امی مربوطه فرمولی که ما سر تخت کردیم یعنی آر رابطه او یا فرمول عمومی الکلها. گروپ وظیفوی از این عبارت از گروپ هایدروکسل است در گروپ هایدروکسل یک اتم هایدروژن وجود دارد در صورت که نمی اتم هایدروژن توسط رادیکال آر یا الکایل تعویز شود در نتیجه مرکباتی که حاصل میشن او مرکبات را ما به نام ایتر یاد میکنیم پس ایترها مرکباتی هستند که در اثر تعویض اتم هایدروژن گروپ هایدروکسل الکل ها توسط گروپ الکل حاصل میشه ایتر په حقیقت کې دی الکلونو ایزومیر نه دي او همدغه مربوطه ایتر نه چې موږ تاسو په نظر کې نیسو علماء دا ستاریخ وی وی کچره دی الکلونو لمرکبونو څخه دی هائیډروکسیل دی ګروپ هائیډروجن دی الکایل په واسطه وبنتاویز شي لاسترغلي مرکب ته ایتر ویل شي یعنی دا دای والکل دی په دې کې دی هائیډروکسیل ګروپ او دی هائیډروکسیل دی ګروپ څخه دی هائیډروجن تعویز تر سره شوی هغه هم دی الکایل په واسطه نو کوم مرکب چې لاسترغلي دی مرکب ته موږ دی ایتر نوم ورکول شو یعنی ایترها که اینجا به دست آمده فرمول اومیش آر رابطه او رابطه آر زبر که ده فرمول سکده هم ولی که آر رابطه او رابطه آر زبر یعنی امکان داره بر اطراف گروپ وظیفوی ایترها در اینجا معاوضه های یکسان قرار داشته باشن و یا هم میشه مختلف باشه اگر یکسان باشه متناظر نباشه غیر متناظر گفته میتونیم حا ته انهو شکلي اروماتیک رحم داره کی فرمول شبهی رقم نوښته میکنن ای ار رابطه او رابطه ای ار کچیرې پ اروماتیک شکل باندې ویل کی هم کاول شي ای ار رابطه او ار په ټوله کی دا دوه ډول یو متناظر یو غیر متناظر کدی ایتری گروپ دوه طرفو ته یوشن الکایل گروپ نو وصل شي و دې ته موږ متناظر ویل شو ولی کچیرته دوه طرفو ته یوشن وظیفوی گروپونه وصل شي نیوی په دې صورت کې مخ کاول شو ترې غیر متوازیر نو ورک متناظر نمبر د خپل غیر متناظر ایتار د دې کدواره طرفو رډ کین سر مساوی دي د مثال په ډول کئ دای شي په دې طرف کې مثلا ورتواصل کو سی ایچ درې رابطا او رابطا سیدوا ایچ پنځه ګوري ایتایل او بل میتاایل دوار سره مساوین دي ار دو ځینوها به هم مساوی نستان ایتایل و هم چرون میتاایل شو ای غیر متناظر است میشه کې در متناظر ار دو مواوزه را یکسان در نظر بی ګریم او رابطا سی ایچ سی ان بار هر دي از انه با هم مساوی ستن سی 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 سی, سی. یې متناظر شدی چې غیر متناظر شد په ارماتیک ها میشه کې انها دارندهه بقيه هاي ارماتیک باشه مثلا 36h5 رابطه او رابطه 36h مساوی 5 یو شکل متناظر در ارماتیک برتونشته کده یو ارماتیک شکل دی والپه متناظر ډول باندې نو دا په دوه حالتونه واقع کیدل شي د مرکبونو تموکوله شدی ایترونو او واذكر یا ایتر ورته وې نامگذاری ایترها به طریق معمولی چه قسم میتونیم که ایترها را به طریق معمولی نامگذاری کنیم دوستا به طریق معمولی بسیار با آسانی ما میتونیم که مرکبات را نامگذاری بکنیم طور نامگذاری میکنیم که امی گروپ ایتری که وجود داره بر دو طرف یزیم رادیکال هایی که موجود هست امی رادیکال ها را ما اول نام میگیریم و زمانی که نام گرفته شد بعد از گرفتن گرفتن, گرفتن نام ما پسوند کریمی ای اضافه می سازیم در نامگذاری باز یک نقطه هست دوستا که ابتدا ما امون کوچک و بعد معاوضه بزرگ در نظر می گریم. ابتدا معاوضه کوچک و بعد معاوضه بزرگ مثلا <coughs> یک از مثال ها برای ما شده ch رابطه او رابطه CHC. این مرکبی که شما میبینین دوست عزیز اینا یک از ایتره هاستن و ایترهای های متناظر یو متناظر ایتر دی دوار پماساوي اندازه باندې ډرادیکل د اټوم کاربون نه دي نو پدې ځکه چې موږ نوم اخلو لومړی به ورته دای کلمه ذکر کوځکه دوادي دواره سي اچ دري میتايل نومي پاسلیک مرته چې میتايل او د میتايل د کلیمیت خورس ورته د ایټار کلمه هم ذکر کیو نو مې مکمل عظيم مساوی شو دای میتايل ایټار مثلا یو مثال دغه در نظر میگیرم سي دو اچ مساوی پنځ رابطاس او ورابطاس سي دو اچ پنځ باز هم یو متناظر هست اول کلیمه دای و بعد کلیمه ایتایل چون اردوی از این ها که از ایتایل هست سی پنج ایتایل نام داره و بعد کلیمه ایتا را هم اضافه می سازیم در نتیجه نام مکمل مسایی می شبم. دای ایتایل ایتر ولی اگر ما ایت یک حالت را داشته باشیم که امید دو طرف با هم برابر نباشم مثلا نشته میکنیم کنیم سی اچ رابطه او رابطه سی دو H پنج این بار رادیکال های اردو طرف ما با هم مساوی نیستند وقتی مساوی نبود ابتدا نام مامو رادیکال کوچک و بعد نام بزرگ در آخر کلمه ایتر رادیکال کوچک ما میتایل نام داره پس نشان میکنیم میتایل ابتدا کلمه میتایل اینی مازی دوم که بزرگ هست ای ایتایل نام داره نشان میکنیم ایتایل و بعد از کلمه ایتایل پس کلیمه کلمه ایتر هم امراش اضافه میسازیم در نتیجه نام گرفته میشه که میتایل ایتایل ایتر. ګوري رونه کچیر ته مساوي او دي مساوي معويز او دي موجوديت په صورت کې دي ډایکل مذكر کوي ورسته دي معويز نوم واخره کی تر ولی کچیر ته مقدس حالت ولا ځاګړې معويز سره برابر نه وي مساوي نه وي مثلا دا معويزه شته میتايل نومي ګور میتايل ملي کړم او دا دویمه معويزه شته د ایتایل نومي فرض ايتايل واخره کی تر مګر دلته اصول څه دي لمړی دي کوچنۍ معويزې نوم او ورسته لوی معويزې نوم میتايل کوچنۍ دی یو کاربنلري میتايل او ايتايل دوه کاربنل لوی دی پس دوه هم زل د ایتایل کلمه ذکر شوه او په همدی ترتیب کې د شي چې موږ تاسو یو غیر مشبو مرکب هم ولرو مې شمه یو مرکب غیر مشبو هم داشته وشه یي مویزه ها رقم بو ده میتوننه پروانه درمه مو میتونیم نومونه از انهار ذکر وکونیم مثلا نشته میکنیم سی اچ دو رابطا دوګانه نشته میکنیم سی اچ رابطا او رابطا سی سی اچ مساوی 7 یک طرف ش مشبو یک طرف غیر مشبو گرفتم یو طرف مشبو بل طرف غیر مشبو زکه دا ته ما بعد دوګونی اړي کې په داخله کړه وسم چې نو مرتاخلو د نوم د اخستو لپاره دوه کاربون له دوه کاربونو ته موږ تاس کوله شي د 18 کلمې ما ذکر کړو کله چې د 18 کلمې ما ذکر شو د 18 د کلمې ذکر کې دوه خاوروست 18 دی, دی, دی وايي ال کلمې اضافه کیږي زکه دا یو رادیکال دی ایتینایل د درې کاربون له پروفایل ورته ویلای شو پروفایل او د پروفایل د کلمې خاوروست تابع دی, دی, دی ایتر کلمې هم سی اضافه کی نو مکمل نو مساوي شي په ایتای ایتینایل پروفایل ایتر تا کچیتپوماتیک بربانده هم راش پروانهم اگر به شکل آرموماتیک باشه مثلا C6H ممسوی 5 رابطه نوشتا می کنیمیم او رابطه سی6H مسوی 5 اری ها با هم مساوییس ابتدا دانشن میکنیم دای و بعد نش میکنیم فینایل. به خاطر که 6H5 فینایل نام دارم و بعد از کلیمی فینایل کلیمی ایتر را هم اضافه میسازیم. نام مکمل مسی شد بر دای فینیل ایتر دای فینایل ایتر از پیش نوم حاصل شوه ولی اگر ما خوسته باشیم از طریق ایوپاک کار بیگیریم که وګړو ورونه چې د ایترو نګزاری په ایوپاک طریقه باندې ترسره کړو اگر ما په طریقې ایوپاک یې را در نظر بیگیریم په دري صورت ابتدا امو رادیکال کوچه کې اس اوره امرای خوده امی ګروپ ایتری ما چی ساخته زميمه ساختم اوره په شکل الکوکس نام میگیریم زمانی که په شکل الکوکس نام گرفته شود بعد امو رادیکال کې بزرگ هست او رو اصلی فرض میکنیم و از هر خاندانی که باشه نسبت به با اون خاندان مربوطه ما نام مربوطی از ذکر میکنیم به طور مثال نوشته میکنیم CHC رابطه او رابطه CHC در این هم ما میبینیم دوست عزیز که دو دانه میتایل گروپ هایش هست دو با هم مساویستن اگر اینها خرد بزرگ میبودن ما خردش هم را با او زمیمه میساختیم ساختیم بزرگش نام می گرفتیم مساویز کدامش که زمیمه بسازیم پروانه داره فرض مثال ایسا ها زمینه باشه ميثایل کې به اف اوکسی حالت به سازي مېشي ميثوكسي بعد از کلمه ميثوكسي امی دوه مشه کې ا کاربون درنه نام از ذکر مېشه میتان په شکل مو هيدروکربن مربوط تر چی است ګورې لرونه یو رادیکال ورسره زمي ما د دوه هم اصلي نو ما خسته خودلته سره کم سيستم دې سيستم دسته چی لمړی به د کوچنی معوضینو ما خلو هغه به دې اوکسیلیکلی می په باندې ختمي او ينه دي ايترو دي گروپ سوي زمكي وو ورسته لوي دلته مساوي پارک نه لري اريو چوي مثلا يوبل په نظر کې نسم سي دو اچ مساوي به 5 رابطه او رابطه سي دو اچ 5 وازه مساوي در نظر غرفتم يک ش زميمه میسازيم چون ايتايل هست با اوکسیك ختم كنين مساوي ميشه با ايتوكسيم وا بعد کليمه ايتان چون مرکب مووازي دومي ماكي هست دو کاربون دار او مرکب دوم نامش ايتان هست والي اگر مختلف باشه اینها به با یک رقم نباشن فرق داشته باشه مثلا سی اچ سی رابطه او رابطه سی دو اچ مساوی پنج ای بار واضح حتمی است که ما باید این میتایل زمینه بسازیم په دی حالت که موږ میتایل زمینه کیو میتایل ورته ځکه زمینه کیو چې دا کوچنای دی مختلف سیستم کې ویل چاول کوچنای به زمینه شم دا چې میتایل دی په اوکسی به ختم کړم مساوی بشي میتوکسی د میتوکس کلمې میت څخه وروسته دو دوه هم کې دوه ایتان کلمه ذکر کو دومش نامش مساوی میشه به ایتان اگر ای به شکل اروماتیک باشه مثلا 36 h اچ مساوی 5 رابطه او رابطه سین 6 h مساوی 5 بازم مساویش یک از ما بسازین این نامش فینایل هست به اوکسی ختم کنیم مساوی میشه به فینوکسین و بعد از فینوکسی اینی قسمت که هست نام از این مرکب بنزین هست پس نشته میکنیم بنزین چون نام دوم را ما مکمل ذکر میکنیم فينوكسي بنزين و په عمي ترتیب ميشه كه اينها دارنده کوم يكي از معاوزه هاي بيګانه هم باشه پروا نه در هر صورت از شمار گذاري استفاده ميكنيم كچيرته بيګانه معاوزه موجود وي د شمار گذاري نه کوليش ورته استفاده وک مثلا ليكم چه سي اچ دري رابطه سي اچ دو رابطه با بیا هم ليكم او رابطه سي اچ دو رابطه سي اچ دو رابطه سي اچ دو فارز كدلته دي كلورين معاوزه مرتب وصل kaw یک معاوضه دیگه هم در نظر گرفتیم یک معاوضه ای که کلورین داره در این صورت بازم اموزنجیر اساسی ما نمو دراز هست او را ما شماره گذاری انجام میتیم رویش شماره گذاری از طرف معاوضه و بعد ما نام مکمل رو ذکر میکنیم این کاربون شد یک اینی میشه دو اینی شد سه کاربون شماره یک کلورین داره پس نشان میکنیم که یک کلورو بعد از کلمه یک کلورو کربن شماره سه که از دارنده گروپ هست که در مجموع م او حرف ایتوکس یاد میکنیم شه بعد از کلمی ایتوکس تعداد کاربن های کی شماره خورده ست دنه هست پسوره نشانه میکنیم پروپان مکمل نو به مساوی شی په یو کلورو درای میتوکسی پروپان زینځای که لا شماره ذکر کی ولید د اشتباهه بعد ذکر شي موقعیت بعد مشخص کن د کوم قسمت گروپ ایتری مو وصل шуда او بعد مشخص شوه مثلا زه یو مثال هم په نظر کې نیسم چې په نور کې هم زیاتې شي میشه که معاوزه ها را زیاد بسازیم پروا نداره به مثل که در سابقه ها ما نامگذاری نمز... نم... را انجام میدادیم و معاوزه های مربوطه را نام می گرفتیم. اینجا هم امو کار انجام و میتونیم مثلا نشان میکنیم CH3 رابطه او رابطه ch دو رابطه C و بالای ازی وصل میکنیم سه تا کلورین مثال که در کتاب دا مکتب شما ماده. دا کتابونه د مکتب کې درس وښته شمره ګزاري کول یو د بشي دوه په لومړی کاربون بیا هم په لومړی کاربون او بیا هم په لومړی کاربون درې موويزي دي چې ورته د ټراي کلیما او ورته لیکو چې کلورو ټراي کلورو په دویم کاربون باندې درې کاربون د دوهم میتوکسی اس نه شمیکنم میتوکسی درې په اني حالت اگر اني د ذکر نشو پروانه دره و در اخر کې د ایتان اضافه میسو په اخر کې به د ایتان کلیما هم ورته اضافه کړم ورنه باز وخت ممکن د داس یو مرکب سره متص مخامخ شوه شي په هغه حالت کې چې دغه دوه مواوزي چې دوه څنګه ته دی په دوه کې مواوزي موجود وي میشه دوستانه مو باید یو مرکب روبرو شوو چې او مرکب به هر دو طرف خود دارنده مواوزه باشه یعنی زنجیر اصلي او زنجیر فرعي هر دو شون دارنده یو مواوزه باشه مشکل نیس دوستانه موږ میتونیم اې د مرکبات را هم نومگزاري وکونیم په توری مثال یەک از مرکبات کې د ایجبر ما داده شو د عبارت از سي اچ سي ام رابطه سي اچ و رابطه در اینجا برش مثلا یک معاوزه را ما در نظر میگیریم البته در یک کاربون دومش در نظر میگیریم پروا نداره می کنیم میکنیم CH رابطه BR و رابطه CH2 بعد ما چی برش میتیم؟ گروپ وظیفوی ایتر یعنی او و رابطه CH2 رابطه CH2 در اینی قسمت یک گروپ هم هست مو شما سیستمه خواندیم در سیستم ما گفتیم که زنجیره بزرگ یا معاوضه بزرگ او زنجیره اصلي فرض میشود هم فرعی ولی فیلا ما با یګالات روبروشتم که هم زنجیره اصلي وه هم فرعی اردویش دارنده یک معاوضه بیگانه هست دسی مرکب راکد شون چې په دې حالت کې تاسو ګوره که, تاس که اصلي زنجیره کې فرعی زنجیره دواړه یو بیگانه معاوضه لري محتمل شدل ته هم نامګوزاری تر سره کړو نامګوزاریش خېلی آسان هست اولین کاری که انجام میتیم دوستایی هست که ما شماره گذاری را انجام میتیم روی زنجیره اساسی در اصلی زنجیر پر سر شماره گذاری یو در بشی دو دری سالور در طرف نه چه معاویزه نجدیمی از طرف همی شماره گذاری ما انجام دادیم که معاویزه و طرف نزدیک باشه بعدش چون اینجا ما شماره گذاری کردیم و این شماره گذاری به خاطری بود که یک معاویزه بگان است در شماره گذاری زکه و دلت و بگانه معاویزه موجود داده یو بگانه معاویزه فرعی که همش تا پس فرعی هم شماره گذاری کرد در این طرف هم شماره گذاری را انجام میتیم این کاربون را میگیم یک این کاربون را میگیم دو اگر شماره گذاری ما به شکل یک و دو در موازی فرعی باشه درست نخواهد بود به خاطر که باز ما تشخیص نمیتونیم که امی شماره یک و دو از از زنجیر اصلی و یا از فرعی است به خاطر که فرق ایجاد شده در حالت فرعی یا در زنجیر فرعی که است ما اینجا یک زبر میگذاریم یک زبر دو زبر فرق ایجاد شود دلته یو زبر دو زبر مورته ولیکل زکه ترسو دي دوه شماره او دي دوه اصلي زنجير دي شماراتو مابين فرق موجود وي زکه دلتام زيو دوه شماره لارم نو التم کي دوه شماره کړم بیا فرق نشته وینند وو زبر او کم ترسو چغه پوره شي غروستا تر دي وو اس کاول شمچه دي اډوند مرکب نوم واخلم دي دي مرکب دي نوم اخستو دي پره په پا دوه هم کاربون برومين دي کاربون شماره دو برومين دار نشانه мекунем دو برومو بعد از کلیمه دو برومو کاربون شماره یک کی هستک امی کربن شماره یک دارنده یک ماویزه هست یک ماویزه که او ماویزه خود یک ماویزه دیگه داره بنابراین در این حالت ما از قوس بزرگ استفاده میکنیم در داخل قوس نشان میکنیم که یک زبر یک زبر یعنی کربن شماره یک زبر که است دارنده یک گروپ هایدروکسیل است نشان میکنیم هایدروکسیل بعد از اینکه کلمه هیدروکسی ذکر شد ختم شد اینا چیزی که باقی مانده دو کربن با یک اکسیژن که مساوی میشه ایتوکسین نشته میکنیم ایتوکسی و بعد از کلمه ایتوکسی قوس را بند میسازیم شاید یگ ان تا بوکی چرا شما اینجه از قوس استفاده کرنیم دوستا اینجه دو اددی ما که ای دو ادد دو موقعیات مختلفه برای ما نشان میته موجود بود به خاطر جدا کردن ای از اینها ما از قوس استفاده کنیم دل دقیق قوس زده کی استفاده وشو چې دوه مختلف موقعیتونه جوړیږي اغه شماري څنګ پر څنګ باندې لري ا دې په خاطر جلاشي مګی دا په داخلي قوس کې وي او دا مانا دي د دې چې دلته یو فرعي موایزه او فرعي موزه په خپل بیا موایزه لري و زمونه کی کلمه ختم شو یعنی مو ای طرفام موایزه ها راو ذکر کړی می طرفام فقط زنجيري اساسي مماند چې 4 کاربون داره 4 کاربون کې داشته وشه او مرکب په نوم بیوتان یاد میشه نام مکمل ازي مرکب مسوي شو 2 برومو 1 قوس 1 زبر هائی دروکسې ايتوکسې بیوتان مقامال نو د دې مرکب دی پاره دوا برمو یو چې اصلي کاربون خې اصلي زنجیر کاربون او بیا یو زبر چې فرعي زنجیر خې هائیډروکسی د هائیډروکسیل ګروپ لري ایتوکسی زکه ورته چې دوا کاربون او سره یو اکسیجن دی او اصلي زنجیر د څالو ر کاربون لرونکي پص دی بیوټان کلیم ورته ذکر کولای شو کلیمې بیوټانه برش ذکر کردیم ای بو دوستان نامګوزاري از مرکبات ایترهان دا د ایترونو نامګوزاري ور راځوت ایترو کې فزیکی خواصت خواص فیزیکی ایترها دوستان نقطه غلیان ایترها نسبت به الکل ها که امرای از اینها به شکل ایزومیر باشند کمتر است شاید یگان سوال برش پیدا شود که چرا ما بر دلیل داریم دلیل ما این هست دوستا که خود امی الکل ها که است دوستا دارندی گروه گروپ چیز هستند هایدروکسل و موجودیت گروپ هایدروکسل باعث سزی میشه که اینها رابطه هایدروجنی داشته باشند در ایترها تعداد روابط هایجنی بسیار کم هست به خاطر این کم هست که یکی خو ایترها مواد مفر یا فرار کننده هست از طرف دوم ایترها که است نمیتونن به شکل مستقیم رابطه هایجنی رو بسازن بلکه رابطه را با آب ساخته میتونه بنابراین گفته میتونیم که در اینجا روابط کمتر شد هایجنی ولی در الکل بیشتر از همین خاطر است که الکل ها هم باید نقطه غلیان زبانشان بلند باشه و هم انحلالشان در آب زیاد باشه والیدر ایترها چونی نس نقطه غلیان او شون پایین انحلال شون در آب نسبت به الکلها کم تر هست ورونه په فیزیکی خواص کې مختص ذکر کوي چې په الکلونو کې چې دی اغل ته هیدروکسیل گروپ دی او هغه وظیفوي گروپونه چې موجود دي د هیدروکسیل کاولای شي هیدروژنی اڑی کې منستراوی د هیدروژنی اڑی کو موجودیت باعث د دیګر الکلو دی جوش تکای حامل وړوي او تر څنګه انحلال هم زیاتوي مګر په ایترو کې د هیدروژنی اڑی کو شمیر کم دی خپلمنځ کې نشړل او بوس ری جوړی ویشمې ری محدود نو همدا غیلات ته چې نسبت الکل او ته دی ایترونو هم دی جوش تکای ټیټ دی او هم دی دوی مربوطه انحلال په او بو کې کم دی او یو دلیل هم دا ذکر کیږي چې ایترونه چې هغه موفر یا فرر کوونکې مواد دي نو بنا ان مو ویلې شو چې فاغه به کم وی انحلال به کم وی موضوع دیغه عبارت از خواص کیمیاوی تر خاص دی ایترو کیمیاوی خواص ګوري ورو نسبت الکل ته دي تر فعالیت کم دي فعالیت الکلونه نسبت به تر ها کم تر است اگر کس گوفتره امو اتم اکسیجن کی گروپ ایتری ته تشکیل مته با کاربن ها رابطه مستحکم میسازند دی کاربنس را مستحکم یک کلاکی کی جودی وی او بلدا چاغه دی تعویز وړ هیدروژن نه لریو بینان فعالیت یې کم دی او دی رابطه کی قتکاول چې کاربن او اکسیجن تر مابین د مشکل ده امي رابطه کی بین کاربن او اکسیجن مثلا دی مثال یې جن دیده میشه ینی رابطه کې بو کاربن اوکسان ساختمې شم مستحکم است قطعی ازي مشکل است بینان فعالیت در الکل ها کس نسبت به ایتر بهتر بوزر او در ایتر ها نسبت به الکل کم تر میباشه همچنان تعاملات ازینه ها مشابه به الکل ها هستند منتها در موجودیت کاتالیست ایتاملات انجام میشن د کاتالیست په موجودیت کې د شیوشي تر سره کېد شي د غي جملې صحیح تعامل د ایترو د پارزه په نظر کې نسم اکسډيشن تعامل اگر دوستا ایترها اکسیدیشن شوید سوال کانکور هم هست در کانکور آوردن که اگر ایترها اکسیدیشن شوید چی به وجود میاد شما جواب میتین پروکساید ها چرا پروکساید ها پروکساید ها را ما تعریف میکنیم مرکباتی هستن که اتم اکسیژن در اونجا اکسیژن نمبر منفی 1 داشته باشه و یا هم بین اتم ها در مالیکول رابطه اشتراکی یگانه موجود باشه ډر پاروکساید ها ان جرابطي اګوناس بینن ما گفتم تاسو ته متونه کی پاروکساید هست ما میګریم یې ر ااکسډیشن میکنیم در نتیجه ااکسډیشن انمی اې طرحه کس اې تبدل میشبه پروکساید ها کی وره به نوم ډایل ډای اېلکایل پاروکساید یاد میکنه اې ټو مرکب به وجود می کی بین اټوم های ااکسین رابطي اشتراکیست دی ااکسجن دی اټومونو ترما بین دلتا اشتراکی اړي کړي یوګنی بینان دته موږ پاروکساید نو ورکولش ډایو پاروکساید ډای اېلکایل پاروکساید برش میګن ډای الکائل پر اوکساید انوم نامی عموميش است در عمومي نوم دی بیا تاسو غوړی چې اې دوه دی پار مثلا مشخص نوم واخله پاغي واخ کیږي او دی آر ډرادیکالونو ناویت نو مشخصی او باید مشخص شو زمانی ک کوم مشخص شود باز موږ یې نوم شه بگیریم انمی ایترها را اگر ما خواسته باشیم در موجوده یک اندازہ تیزاب گوګرد در نظر بگیریم و اې را امره وو فریس اوکساید یکجا وکنین پس ایتری عادی حاصل میشه ورونه امدغه پر اوکسایدونه شه مو تاسو لاست راوړن کچری د مراقب موږ واخلو د فریس اوکساید سیوزای کړو اغه هم د سلفوریک اسید په موجودیت کې بیرت عادی ایتری جوړی فریک اوکساید په وجود مآ و در پالیږي کې فریک اوکساید حاصل میشه ای چې برمو ماده دیګه کې به دسمه عبارت از ایتری عادی هست او رابطه او رابطه او رابطه وا اور رابطا اور رابطا ار یعنی ایتر تولید میشه بیر تورونو تاسو ګورئ چې لسالفوریک اسید او دی فریس اوکساید موجودیت کې فریک اوکساید لاستر او ادیتر هم تر لاسه شول دغه مربوطه فعالیت موږ دی ایتروم کیمیاوی فعالیت ویل شي ای بوت عبارت از فعالیت کیمیاوی اس ایترها مې موضوع دیګي مو عبارت است استهصال ایترهاس سټ اول کول شو چې ایتر لاسته ورو دی ایترونو د لاستروډو د پاروونو مخ کاوله شو چې د الکول له دوا مالیکول څخه یو مالیکول وبوسو میتونیم چې از دو مالیکول الکول یو مالیکول اوب را استخراج وکونیم در نتیجه برېمو ایترها حاصل میشه مثلا سی اچ سی رابطه او اچ و بعد هم نشو میکنیم سی اچ سی رابطه او اچ دو مالیکول الکول در نظر گرفتیم دو مالیکول الکول نی. کل دغه دو مالیکول الکول څخه یو مالیکول او ب وېستل شي نو په نتیجه کې و دلت کولای شي د سلفوریک اسید نه دی, دی اوب جذبون کې ماده په هايس کار وخلو یو ماده اوب جذبون ور استعمال میکنیم دا به استعمال کو دی د دې څخه مخکوله یو مالیکول اوب استخراج شو د یو مالیکول اوب د استخراج په صورت کې کوم مواد چې لاسترا څخه عبارت دی له ایتر څخه متانست موږ ایترها راځو او رابطه سي اچ سي ګور یو ایتر حاصل شو ځکه چې یو میټال اوبل میتوکسی میټال او میتوکسی جماکه ایتر کې چاغه ایتر ته موږ دای میټایل ترولې شو دویمه طریقه د دوی لپاره موږ په نظر کې نیسو ورونو دی ویلیم طریقه ده طریقه ویلیم سن نام یک عالم هست در این طریقه ما الکوکساید های فلیزی را با الکلید ها تعامل یا الکلید ها را این میگیم تعامل میتیم همرا با هایدروژن هالاید ها در نتیجه مرکب حاصل میشه مثلا اگر داشته باشیم C2H مساوی 5 رابطه او ان ای اینی مرکب یک الکوکساید فلیزی هست سودیم ای ایتانولیت میگن برش سودیم ایتانولیت ورتوي امده مركب ک وخل دال کایل هالاید سره یوزایکه مثلا سی دو ایچ پنز رابطه آی د تعامل په نتیجه کې و سودیم او آیودین سره یوزای شي سودیم آیوداید مركب به جوړ شي جمعه مركب دوم ک حاصل نشه و مركب ایتار خاط بود زکه چې سی دو ایچ پنز سي دوا h مساوي 15 رابطه او اورابطه دلته هم یو دی ایتایل گروپ ته وصل کیدای ایتایل مرکب لاسترسی مرکب دی ایتایل ايتر حاصل شو په یطريقه را طریقه ویلیامسن میګم دی طریقه ته تا دی ویلیامسن طریقه ویلشو په دی طریقه مو کولای شو چې نور ايتر هم تر لسک تر بري باندې ورونو تاسو په یو واځي خدای سپارم علامه ملش